لټوم د قدرت نخي کرشمو د طبيعت کې او دا نړۍ څومره کوچنی دا د عالم په وسعت کې د ژوند لا کرشمو د طبيعت کې قدر منو اوردونکو استاد صفام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب عالمانا وینا ده د ژوند لا انسان په ځان کې ورکشي او د درانڅ حیثیت پدستار عظیم خلقت کې فکر ستنه شی راستون شی هر انسان پزان کیو رکشی د ادراک څه حیثیت پندستا رازم خلقت کی بسم الله الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد على آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا خوشحالي د پاک ربنه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زمان د نننۍ خبرونې موضوع ده د دې نړۍ حقیقت یعنی د دنیا حقیقت چې دنیا او د دنیا متاع څه شی دي نو قدرمنو اوریدونکو د نیکمرغۍ تله او د شیانو تقدیر دا ټول د الله رب العزت په کلام کې شته او الله رب العزت دی چې هغه د شیانو او د اشیاو تقدیر لیکي لکه چې رب العزت فرمایي ولولا ان یکون الناس امتا واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من معارج لبيوتهم سقفا من فزة ومعارج عليها يزهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين الله رب العزة فرمائي که دا ویره نه وای چې ټول خلق به د یوې کړنلارې پیروان شي که دا ویره نه وای چې ټول خلق به د یوې کړنلارې پیروان شي نو موږ به په رحمان الله باندې د کافر کیدونکو د کورونو چتونه او د هغوی زینې چې هغوی ورباندې بامونو ته خیجي د سپینو زرو ګرځولی وای او همدارنګه د هغوی د کورونو دروازې او د هغوی د تختونه چې هغوی ورباندې تکیه کوي او په هغو باندې کینی هم د سپینو زرو ګرځولی وای او د سرو زرو دا هر څه خو محض د دنیاوي ژوند متا ده او آخرت ستا رب په وړاندې صرف د تقوادارو خلکو لپاره دی نو قدرمنو اوریدونکو د دې نړۍ حقیقت دا دی چې دغه ټولې دنګې او ښکلې ماڼۍ چنن خلکو په رشوت په سود او په حرامو پیسې لاسته راوړي دي او ځان ته یې جوړې کړې دي دا ټولې بې ارزښته او سپکې دي ځکه که دې شیانو د یو غوماشي د وزر په اندازه هم ارزښت درلودلی نو الله ربالعزت به کافر ته ترې یو ګوټ اوبه هم نه وای ورکړې خو د الله ربالعزت په دربار کې دا هیڅ ارزښت نه لري تاسو وګورئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند مطالعه کړئ د صحابه و کرام و رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ژوند مطالعه کړئ چې هغو آیا دنیا ته ارزښت ورکړی که نه امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یو ځل زه محمد رسول الله ته ورغلم په داسې حال کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځمکه باندې ویده و نو عمر فاروق فرمایي چې زما سترګې د اوښکو نه ډکې شوې او د سترګو نه مې اوښکې روانې شوې او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې عرض وکړه چې ای د الله رسوله ورته مې ویلې چې ای د الله رسوله ته د قیصر او کسرا راحت او هوساینې ته ګوره چې څومره هوسا ژوند لري او څومره په راحت کې ژوند کوي پرله دې چې هغوی کافر دي او ته په ټولو انسانانو کې غوره انسان یې او ته داسې په خاورو باندې ویده
محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم عمر فاروق رضی الله تعالی عنه تو فرمایل چې ای عمره، په دې کې څه شکمن یې او ته دا نه خوښوي چې ستا لپاره آخرت او د دې کافرانو لپاره د دنیا ژوند دی؟ آیا دا تا نه خوښی؟ لکه چې الله رب العزت فرمایي من کان یرید الحیاة الدنیا و زینتها نوفی الیهم اعمالهم فیها وهم فیها لا یبخسون اولئک الذین لیس لهم فی الآخرة الا النار وحبط ما صنعوا فیها وباطل ما كانوا يعملون. الله رب العزت فرمایی کوم خلق چې یوازې د همدې دنیا د ژوند او د هغې د ښکلاو غوښتونکي دي، د هغو د کړو وړو ټوله میوه موږ همدلته ورکوو، یعنې په دنیا کې ورکوو، او په دې کې له هغو سره کمه کمی هم نه کیږي. خو په آخرت کې د دغه راز خلکو لپاره له اور پرته نور څه نشته، دوی به په اور او په جهنم کې پراته وي. هلته به معلومه شي چې کوم اعمال دوی په دنیا کې کړي، څه چې هغوی په دنیا کې کړي هغه ټول خاورې ایرې شول. اوس دغو ټول کړو وړه محض باطل دي. کم کړو وړه یا اعمال چې په دنیا کې هغو کړي هغه ټول باطل دي، ځکه چې هغوی د دنیا ژوند غوښته، هغو په الله ایمان نه درلوده. نو قدرمنو اوریدونکو، که تاسې د الله له معرفت سره آشنایی او په عبادت کې بوخت اوسئ، نو تاسو ته د نیکمرغۍ او د خوشحالۍ کلی په لاس درغله. که څه هم تاسې په یوه جنګوړه کې اوسیږئ او که تاسې په یوه ښکله ماڼۍ کې د مزدورانو تر منځ ژوند کوئ او ټولې هیلې مو پوره وي، خو که تاسې د ګمراهۍ په لار روان یاست، نو دغه شیان تاسې ته نیکمرغۍ نشي دربخلی، او په داسې حال کې به ستاسې آخرت تباه وي او له نیکمرغۍ نه به بې برخې یاست. نو دنیا هیڅ ارزش نه لري تل لپاره د الله نه د آخرت د ښایسته ژوند او د هوساینې غوښتونکي اوسئ. هغه انسان چې د خپل رب وپیژنده او د خپل رب په وړاندې د بندګۍ سر ښکته که، نو نیکمرغۍ، خیر او برکت ټول به الله د دې انسان په برخه کی. که څه هم دا انسان په یوه جنګوړه کې استوګنه ولري او هلته پروت اوسي، خو د سرغړونې په صورت کې که ته په ماڼیو کې هم اوسیږي، خو پر دې باوري شه چې ستا پای به ډیر تریخ وي، ځکه چې تا لا تر اوسه پورې د نیکمرغۍ کلي لاسته نه ده راوړي. الله رب العزت فرمایي و آتیناه من الکنوز ما ان مفاتحه لتنو بالعصبة اولی القوة. الله رب العزت د قارون یاد کوي چې قارون د خپل قوم پر خلاف سرغړاوی وکه، او موږ هغه ته دومره خزانې ورکړې وې چې د هغه کلي ګانې د قوي کسانو یوې ټولۍ به په خپل زور باندې ایله وچتولې. دومره خزانې به وې چې د خلکو یو ټولۍ به د هغه د خزانو هغه کلیانې ایله وچتولې. دا د هغو ژوند و. خو تاسو راشئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابه و کرامو ژوند وګورئ چې هغوی د دنیا حقیقت پیژندلی و. حضرت علی کرم الله وجهه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تره زوی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوم هم دی، یو سهار حضرت علی کرم الله وجهه او د هغې میرمن فاطمه الزهرا رضی الله عنها د څه خوړو لټه وکړه، وبیول چې څه شی وخوري، خو هغه یې ترلاسه نه کړه. په کور کې څه شی نه ول. حضرت علی کرم الله وجهه د یخنۍ له امله یوه چپنه واغوستله او د مدینې په اطرافو کې د خواري او مزدوري په لټون پسې ووت چې چېرته مزدوري وکړي. حضرت علی کرم الله وجهه ته چا وویل چې هلته فلانکی یهودی یو زراعتي باغ لري، لاړشه د هغه سره مزدوري وکړه. حضرت علی کرم الله وجهه هلته ورغی او باغ ته د یوې دروازې له لارې ورننوت. یهودی حضرت علی کرم الله وجهه ته وویل چې ای عربي، هغه ته عربي ویلې، راځه او له ما سره مزدوري وکړه. او هغه مزدوري دا ده چې د دغو بوکو او دلچو په وسیله له دغې څانه اوبه را اوباسه او دغو ونو او بوټو ته یې اچوه. هره بوکه یا هره دلچه چې ته د کوهي نه راوباسې، د هغه په بدل کې به زه تا ته یوه دانه خرما درکوم. حضرت علی کرم الله وجهه یهودی سره
د همدغه تړون پر بنسټ څه موده دغه سخته او زړه چاودي مزدوري وکړه، تر دې چې د حضرت علی کرم الله وجهه لاسونه وپړسېدل، ځکه چې مخکې در دې به یهودي دغه کار په اوښ باندې کوه. علی کرم الله وجهه به ټوله ورځ کاره، بېګا ته به یې دغه خپل مزدوري په مقابل کې څه خرماوې لاسته راوړې وي. اول بلال محمد رسول الله ته څه خرما به هغه ته ورکړي، او څه لږ اندازه خرماوې به یې خپلې میرمن فاطمه الزهرا ته له ځان سره یوړي. همدغه د دوی د ژوند چارې وې. خو هغوی پر دې پوهېدل او ډاډول چې کور یې له نیکمرغیو او خوښیو څخه ډک دی، دنیا ته هغو د سره ارزښت نه ورکوه. دنیا حقیقت باندې هغوی پوه ول. هغوی د آخرت خوشحالي او د آخرت ژوند غوښت. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډیدمې ته. د مینې وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. زور او ځواک په دنیا پاتې دی، بېواکه ترې نه درومي، بچهان نه پړ ولاړ وي، رب تا ته فضیلت کې. زور او ځواک په دنیا پاتې دی، بېواکه ترې نه درومي، با جهان لپن ولاړوي، رب تا ته فضیلت کی. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. تاسو د قارون او د هامان ژوند مطالعه کړئ. هغوی د دنیا ژوند ته ژوند ویلی و، آخرت پسې نه ګرځېدل. الله رب العزت یو ژوندوی په خاورو نه ایست، او بل الله رب العزت لعنتی که، لکه چې الله رب العزت فرمایي: اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولهو وزینة وتفاخر بینکم وتکاثر في الاموال والاولاد كمثل غیث اعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله رب العزة ويتك أبوهي غي كده دنيا دغ جوان لدي پرت بلس ندعي چې یوه لوبه او ساعتیری او ظاهري زیب او سینګار دی. او د دنیا ژوند ستاسې په خپلو منځونو کې یو پر بل باندې ویاړېدل، او په مال او اولاد کې یو پر بل باندې د مخکې کیدلو هڅه کول دي. د دې مثال داسې دی لکه چې یو باران وشه، نو په هغه سره د راپیدا کیدونکو نباتاتو په لیدلو سره بزګران خوشحاله شول. بیا همغه کښت پخیږي او ته وینې چې هغه ژیړ شو، بیا هغه بوس ګرځي. د دې برعکس، آخرت هغه ځای دی چې هلته د دنیا غوښتونکو لپاره سخت عذاب دی، او د آخرت غوښتونکو لپاره د الله مغفرت او د هغه رضا ده. د دنیا ژوند الله وایي د غولونې له متاع پرته بل څه نه دی. مؤمنو اوریدونکو، نیکمرغۍ د بلال، سلمان او د عمار سره وه. یو یې حق ته د آزان او بلنې کار سرته رسوه، بل یې په صداقت سره د اسلام په مقدس دین کې د ورورولۍ چارې سنبالولې، او بل یې له حق سره په میثاق او ژمنه ټینګ ولاړ و. الله رب العزت د دغسې کسانو په اړه فرمایي: اولئک الذین نتقبل عنهم احسن ما عملوا ونتجاوز عن سیئاتهم في اصحاب الجنه وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. له دغه ډول خلکو څخه موږ د هغو ډېر ښه عملونه قبلوو، او د هغو له بدیو څخه تیریږو. دوی به په جنتیانو کې شامل وي. دا د الله رب العزت دغه رښتینې وعدې سره سم چې له هغو سره څه کیږي، دا د الله رښتینې وعده ده له هغو سره. قدرمنو اوریدونکو، نړۍ وپیژنئ، حقیقت د دنیا ځان معلوم کوي، ځکه د دنیا جاه و جلال له منځه ځي. رښتونی او حقیقي سعادت هماغه دی چې تل او بشپړ وي، دوام یې په دغه او هغه نړۍ دواړو کې وي. محاسن او ښایست یې په غمونو او اندېښنو سره له منځه نشي تلی. تاسو وګورئ، نعمان بن المنذر دا د عراق ولسمشر و، تر یوې ونې لاندې کېناست او د شرابو پیاله یې په سر راواړوله. دغه وخت نامتو حکیم عدی بن زید هغه ته په یوه لفظ سره نصیحت وکړه، او ورته یې وویل: پاچا سلامت پوهیږي چې دغه ونه څه وایي؟ عدی بن یزید د عراق ولسمشر ته وایي چې آیا پاچا ته پوهیږي چې دا ونه څه وایي؟ پاچا ویل: زه نه پوهیږم چې دا ونه څه وایي. عدی بن یزید هغه ورته شعر ویل، په دې معنی
چې زمان په چاپیریال کې ډیرو لارویانو اړولی دي او ارغوانی شرابی نوش کړي، بیا زمانې پرې لوبې وکړې او همدغه د زمانې حال دی کله څنګه او کله څنګه. ونه داسې وایي چې ډیرو لارویانو زمان په چاپیریال کې اړولی دي او ارغوانی شراب یې څکلي دي، بیا زمانې او وخت په هغو لوبې کړي دي، دا د زمانې حال دی کله څنګه او کله څنګه. د دغو شعري بیلګو په اورېدو سره د عراق ولسمشر په فکر کې ډوب لاړ او شرابخوري یې پرېښوده او همداسې مقدر او اندېښمن پاتې شو تر څو چې هغه مړ شه. همدارنګه تاسو وګورئ د ایران شاه د فارس د حکومت د 2500 کلن تلیم په ویاړ او د حکومت د نفوذ او د توصیې په مناسبت لویه جلسه جوړه کړې ده، خو زمانه چاته ډېر وخت نه ورکوي. فقط د زبیګا او سبا په موده کې هغه جلاوطن کړی شو، د ایران نه وویستلی شو. الله فرمایي تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک من تشاء، ستا چې چاته خوښه شي حکومت ورکوي او له چا نه چې وغواړې هغه نه یې اخلي. په دې توګه له خپلو قصرونو څخه لرې په محرومیت او په افلاس کې د ایران شاه مړ شو. دا د دنیا حقیقت دی او چا په هغه باندې اوښکې هم توی نه کړې. الله فرمایي کم ترکو من جنات و عیون و زروع و مقام کریم و نعمت کانو فیها فاکهین، څومره یې پرېښودل باغونه او چینې کښتونه او ځلانده محلونه، څومره ژوندي وسایل چې هغوی پکې مزې کولې له هغوی نه وروسته پاتې شول او په دې باندې چا ونه جړل. همدارنګه تاسو وګورئ د رومانیا جمهور رئیس 22 کاله هغه حکومت وکړ، تقریبا او یا زره دانې شخصي ګارد هغه ځانته درلود. بالاخره الله رب العزت پی غضب شه ځکه هغه د دنیا ژوند ته ژوند ویلی و، نو اولس یې ورته په غوسه شو، قصر یې ور محاصره که او سره له محافظونو یې ټوټې ټوټې که. الله رب العزت فرمایي فما کان له من فئت ینصرونه من دون الله وما کانو من المنتصرین، بیا د هغه د مرسته کوونکو هیڅ کومه ډله نه وه چې د الله په مقابل که د هغه مرستې ته راغلی وای او نه یې خپله مرسته په خپله وکړی شوه. همدارنګه تاسو د فلپین رئیس جمهور وګورئ چې هغه ډېره ستره واکمني درلودله، ستر ځواکمن و. له دغې ځواکمني او واکمني څخه په ناوړه ګټه اخیستنې سره خپل ولس له سخت ذلت او سپکاوي سره مخ کړ، خو الله ربالعزت هغه ته داسې سزا ورکړه چې ټوله واکمني او ځواکمني یې له لاسه ووتله. له خپل هیواد اهل کورنۍ څخه هغه وشړل شه او په هیڅ کوم ځای کې هغه ته پناهګاه هم حاصله نه شوه او په یو بدمرغه مرګ باندې مړ شه، او ولس یې په خپل هیواد کې د قبر لپاره هغه ته ځای هم ورنه کړ. الله رب العزت فرمایي فکلا اخذنا بذنبه، په پای کې موږ هر یو د هغه په سره ونیو. نو هر ظالم بادشاه چې د دنیا ژوند ته ژوند ویلی وي او د آخرت ژوند یې شاته پریښی وي او تل لپاره په خپل مظلوم ملت باندې هغه ظلم کوي، الله به داسې رسوایو سره مخ کوي. تاسې په افغانستان کې هم ځینې بېدینان داسې ولیدل چې هغو لاسونه د مسلمانانو په وینو باندې سرول، تل لپاره به مسلمانان ژوندي په خاورو کې ښخول. الله ربالعزت څه سره مخ کړل؟ څه اعدام شول او څه په بالښتونو باندې په خپل کورونو کې ووژل شول. همدارنګه تاسو وګورئ د مصر رئیس جمهور چې هغه دنیا ژوند ته ژوند ویلی و، چا به چې د حق او د توحید ناره پورته کړه هغه به یا اعدام کوه یا به یې وژه. خو الله ربالعزت د داسې ذلت سره مخ که، د داسې شرم سره یې مخ که چې د څلور اتیا کالو په عمر کې اوس لا تر پنجرو شاته او بندی ذلیل او رسوا پروت دی. دېرش کاله یې واکمني کړې وه. همدارنګه تاسو د تونس رئیس جمهور وګورئ چې هغه د دنیا ژوند ته ژوند ویلی و، آخرت ته شا کړې وه. الله ربالعزت په داسې شرم سره د خپل وطن نه جلا وطن که چې چا بیا په نړۍ کې هغه ته ځای نه ورکوه. نو الله رب العزت دی په موږ باندې رحم وکړي، الله رب العزت دی موږ ته توفیق راکړي چې تل لپاره د خپل هغه دنیا ځان ته ښایسته کړو، دا نه چې د دنیا ژوند پسې وګرځو او آخرت زموږ او ستاسو نه ویر وي. نو د دنیا ژوند قدر منو اورېدونکو دا ژوند نه دی. عقلمند انسان هغه دی چې په دنیا کې سره د کړاوونو ژوند تیر کړي، خو د آخرت ژوند لپاره هغه ځان ته هڅه کوي چې هغه ښایسته کړي، ځکه په دنیا کې انسان له ډول ډول حوادثو او پیښې سره مخ کیږي. غم، خوښي، نیکمرغي، بدمرغي، خواري او دربدري او داسې نور حالات، او په دې فانی نړۍ کې څوک هم په یو حال نه پاتې کیږي.
ډیر داسې کسان ول چې هغوی د دنیا ژوند ته ژوند ویلی و. ورځې په کور کې تېره کړه، خو شپه یې ګور ته یوړه. یو ساعت په کور کې و خو بل ساعت دا ګور ته لاړه. الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي، الله ربالعزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د آخرت ژوند لپاره موږ او تاسو یو څه وکړو، د دنیا ژوند شاته پرېږدو. که دنیا کې له مصیبتونو او کړاوونو سره هم ژوند کوو، خو تل لپاره په دې هڅه کې اوسیږو چې د دنیا حقیقت وپیژنو چې الله دې ته لعولهب ویلي دي. اصلي او ابدي ژوند چې دی هغه د آخرت ژوند دی. نو راشئ الله ته غاړه کیدئ، د الله اوامر او د الله احکام ومنئ. په دنیا کې چې کم کړاو او مصیبت په تاسو باندې راځي، په هغه باندې صبر او زغم وکړئ چې الله ربالعزت ستاسو تلپاتې او ابدي ژوند درته ښایسته کړي. هغه کسانو چې د دنیا ژوند ته ژوند ویلی و، الله هغوی رسوا کړل، ذلیل یې کړل، هم په دنیا کې رسوا کړل او هم به په آخرت کې رسوا او سرخت الله ته ولاړ وي. نو د دنیا په مادیاتو باندې هیڅکله مه دوکه کیږئ، د دنیا ژوند ته ژوند مه وایئ. الله رب العزت نه تل لپاره د ابدي ژوند د ښایسته کیدلو او د عزت غوښتونکي اوسئ. په دې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله مو مل شي. بغاوت کولی نشی یو زرستا سلطنت کی، لټوم د قدرت نخی کرشمو د طبیعت کی، او دا نړۍ څومره کوچنی دا د عالم په وسعت کی، لټوم د قدرت نخی کرشمو د طبیعت کی، دا نړۍ څومره کوچنی دا د عالم په وسعت کی، فکر ستنی شي راشتون شي هر انسان په ځان کې ورک شي، او د ادراک څه حیثیت دی په دې ستا رازم خلقت کې، فکر ستنی شي راستون شي هر انسان په ځان کې ورک شي، د ادراک څه حیثیت دی په دې ستا رازم خلقت کې، زور او ځواک په دنیا پاتې دی بیوار.